قدرمنو، پښتو ادب په تیره زمانه کې که موږ داسې څه وخت ورته وټاکو، 100 کاله، په دې 100 کالو کې ډیره وده کړې ده. په دې کې ډیر حماسیات، اخلاقي سندرې، نعتونه بوللي، د مینې سندرې، عشقیه سندرې، اخلاقي، دینی، د مذهب رنګونه، دا ټول چې دي په لاس راغلي دي، هغه هم د کلاسیک ادبیاتو له څرکونو څخه دي. یعنی زموږ ادب ته چې په دې تیرو 100 کالو کې چې څېړونکو کم پام اړولی دي او کم مواد یې سره راټول کړی دي، هغه ټول په کلاسیک رنګ کې په موضوعاتي بڼه باندې دا ټول لري چې دا ما درته ذکر کړي دي. خوندور رنګ یې دا دی چې په سندرو کې چې کم موږ د جوړښت له لارې دوی ګورو، بیا شاته ځو د آریایي سندرو جوړښت ګورو، د اوستایي سندرو جوړښت ګورو، نو دا د پښتو سلسله چې ده دا داسې روانه ورسره معلومیږي. یعنی د هغې سلسلې پرېکړه نه ده سوې، نه د آریایي سندرو نه د اوستایي سندرو، بلکې هغه کم وزنونه چې دي یا کم جوړښت چې دی د مصرو، هغه په پښتو ادب کې هغه رنګ روان پاتې سوی دی. زموږ زړې سندرې که سړی وګوري، زه تاسو ته اوس لږ اسانه کوم، نو د هغو جوړښت او د زړو آریایي سندرو جوړښت یو رنګ دی، د مصرو پر بڼه باندې هم تر ډېره ځایه. که درته ووایم چې په موضوعاتي بڼه هم یو شان دي، یعنی داسې دي چې د بېټ نیکه مناجات که موږ له زړو اوستایي او آریایي سرودونو سره وګورو، ګرسره داسې ښکاري لکه بېټ نیکه چې دا ویلي او بیا خپل ځان ته هم دغه رنګه دعاګانې کړي وي. کتابونه لیکي چې د دې وجه دا ده چې آرینو یا هغه پخوانیو خلکو چې وو، د کورنۍ تقدس چې وو دا ډېر عظیم ګڼلی، د کورنۍ یا کهول چې وو دا یې ډېر لوړ ګاڼه، ډېر درناوی ورته درلود، او په دعاګانو کې به هر کله د خپل کاله دعایې کولې لکه بېټ نیکه چې کړي دي. نو دا په دوی په سرودونو کې چې هغه موږ ته په لاس راغلي دي یا موجود دي، په دې کې سته. نو هغه د زړو سندرو چې کوم رنګ دی زموږ په ادبیاتو کې، هغه رنګه زموږ هم خپل زاړه ادبیات، یعنی 1200 1300 کاله شاته ادبیات چې وګورو، نو هغه دغه رنګ لري او دا سلسله هغسې روانه ساتل سوې ده. د امیر کروړ حماسه که سړی وګوري، نو دا دومره پخه په شعري بڼه باندې پوره ده. قسم زموږ اولنی شاعر جوړیږي دا سړی، خو دا اولنی شاعر نه دی، خو زموږ لاس ته راغلی دی. یعنی تر ده شاته هم نور شاعران لرو، خو په لاس نه دي راغلي. د دې دلیل دا دی چې د امیر کروړ په شاعري کې دونی پوخوالی له کومې خوا راغلی دی. د دې دا مطلب دی چې دا پښتو باندې مخکې هم کار سوی دی، د یو چا ته کتلی دی، د یو څوک لیدلی دی، د یو څوک اورېدلی دی، نو ځکه یې د شعر جوړښت داسې پوخ دی او هغه پخه آریایي بڼه چې ده هغه پکې خوندي ده. نو که آریایي سندرې اورېدلی دي په پښتو، یا اوستایي اورېدلی دي، یا یې پښتو اورېدلی دي، خو د پښتو دا د ده شکل چې دی دا ابتدا نه ده، بلکې دا ښه په پخه مرحله کې روان دور دی د امیر کروړ. نو زموږ مقصد دا دی چې زموږ آریایي سرودونه یا اوستایي سرودونه چې په ادبیاتو کې په څه طریقه څېړل سوي دي، له پښتو سره تړل سوي دي، یو رنګ راغلي، یو رنګ اوزان لري، مادر ټول موضوعاتي رنګونه هم دغه رنګ دي. نو دغه زموږ د کلاسیک رنګ یا زموږ د ژبې پوخوالی چې دی، دا ډېر ښایسته ثابتوي او پښتانه شاته بیایي او هغه آریایي ریښې چې دي هغه یې راڅرګندوي. دا وجه موږ ورته ویلی سو که په پښتو کې دغه مراتب اول وار سوي وي د امیر کروړ په زمانه کې، نو بیا به داسې کچا ژبه وه، هېڅ به هم نه وو پکې چې دومره صفا ده. نو د دې مراتب دغه نه دي، دا زاړه ترتیبونه لري او په دغه دور کې ښه پاخه رنګونه لري، او دا د دنیا د هر ژبې د ادبیاتو د جوړښت دغه پرېکړه ده چې دومره پخه شعر یا پخه ژبه چې ده دا په هغه سات کې نه جوړیږي، بلکې دا له ډېر زمانې را روانې. نو موږ دا په کلکه ویلی سو چې پښتو هم د یو لرغوني ختیځې آریایي ژبې په ډول
زرګونه کاله عمر لري او را روانه ده، او د اریانا په سیمو کې یا په زبو د زبو پر ګدۍ باندې اوس هم ناسته ده. که د ولسي سندرو د زړو آریایي سرودونو په باب سړی وژغیږي یا یې وګوري، نو هغه سیلابیز ډول چې دی، ځانګړی رنګ چې دی، هغه یو لما اتل نسته د امیر کروړ په سندره یا حماسه کې چې دا هره وار راځي، دا زموږ پښتانه کسر ورته وایي. که د زړو سرودونو کسرونه وګورو، نو دا دغه رنګه تکرارېږي. د اوستا لومړی ګاڅ اهو نود چې وای په سلو بندونو باندې شاوخوا ولاړ دی او په اتو هاتونو وشل سوی دی، او هر بند سې دی درې بیته لري، یعنی شپږ مصرې لري، او هر بیت سې دی شپاړس سېلابه دی. بیت یعنی مصره اته سېلابه ده. ګورئ، نو د اتو سېلابو رنګ 4-5 زره کاله شاته ادبیات لري. نو په موږ کې خو اوس هغه سندرې، هغه جوړښت، هغه اوس په 2000 کې د کاکړۍ غاړو بهر چې دی یا وزن چې دی، هغه 4-6 سېلابه دی، یوه مصره 8 سېلابه ده. د کلاسیک پاخه شاعر زموږ هغه ارزاني خیشکي ټول دیوان په 8 سېلابه باندې ولاړ دی. ګورئ، دا هغه شکلونه دي، هغه رنګ را روان دي. نو زموږ سندرې، زموږ ادبیات، زموږ غزلې هم په دغه رنګ کې را روانې دي. ما در ټول تر اوسه پورې دغه رنګ لري او روانې دي. د دغه اوستایي ګاس او نوت چې دی 16 سېلابیز مصرې پس د مصرو ویش چې دی، دا وایي تر 8 څپې وروسته دی. نو دغه خبره ما درته کړې ده. دویم ګاس اشتود وایي 4 هاته لري، بندونه سې دی دا 6-8 کېږي. د بندونو په لحاظ ډېر غټې غټې خبرې دي، لکه زموږ نکلونه په اردو کې داستانونه، نو دا تر حساب تیر بندونه لري، او داسې اوږدې اوږدې کیسې پکې نظم شوي وي. هر بند یې 15 بایته لري، او هر بایت یې 12 هجاوي لري، یعنی د 12 هجاوي صورت چې دی هغه هم پکې شته په اوستایي سرودونو کې. او د مصرو ویش چې دی تر 4 څپې چې دی دا وروسته دی. نو که تاسو د سیال کاکړ راجمع کړي پخوانۍ غاړې وګورئ، هغو کې هم دغه رنګونه شته، 4-8-8-4-12-8، دا شکلونه په هغه پخوانی اولسي ادب کې چې د کاکړۍ غاړو زوړ رنګ دی هم پکې موجود دی، او دا غاړې اوس هم جوړېږي زموږ په سیمه کې. دریم ګاڅ پتمن 4 هاته لري، او بندونه چې دي دا بیا 12 یادیږي، او هر بند چې دی 4 بیته لري، او هر بیت یې 12 هجاوي، او ویش چې دی هغه رنګه پر 4 څپه سوی دی. بیا 4م ګاس وهو خشتر چې دی هغه 1 هات لري، چې 22 بنده ټول دی، او هر بند یې 3 بیته لري، او په هر بیت کې 4 څپې دي، یعنی 9 ډېرې غاړې داسې شته چې هغه هم دغه شکلونه لري. زموږ زړې سندرې دغه رنګه دي چې په 6-8 سېلابه باندې څپه ګرځوي. نو دغه شان چې دي دا په پښتو ادب کې یا د پښتو په سندرو کې هغه رنګه روان دی. او د دغو اوستایي ګاڅونو د مصرو ویش چې دی د 4م ګاس دا تر 8 څپې وروسته دی. نو ګسره زموږ د پښتو ډېرې سندرې که زه تاسو ته هغه رنګه ماتې کړم، نو پر 8 څپه باندې ماتېږي او دغه رنګه روانې دي. د مطالب له لحاظه د سرودونو نږدېوالی سره شته. د پښتو لرغوني سندرې چې دي هغه دغه رنګه جوړښت لري. د شیخ متي بابا مناجات، د بېټ نیکه مناجات په سر کې ما درته وویل دغه مطالب او دغه لري. اوس که زه د رګویدا یو مناجات تاسو ته د ترجمې په رنګ کې ووایم، نو هغه داسې دی. وایي: خدای تعالی د ژوندون واکمن دی، مالک الملک دی، ښاغلي کورنۍ سړو ته ورکوي، خدایه موږ ستا مریی یو، او بې اولاده بې شېګړې مو مه وزنه. ګوره، د کورنۍ عظمت په آریایي سرود کې موجود دی. اوس که اوستایي ګاڅونو څخه یو سرود درته وړاندې کوم، ترجمه یې په پښتو ژبه، نو بیا تاسو وګورئ. لکه زه چې تاسو ته بېټ نیکه وایم، د بېټ نیکه مناجات وایم، یا د شیخ بدی بابا متی بابا مناجات وایم. اوستا کې وایي: خدای دې له خپلې ځواکمنۍ څخه موږ ته کښت او کار راکړي، څو موږ په خپلو څلور بولو او سړو کې زیاتوالی راولو.
خپل حیوانان هم ډېروي، دا دوی ژوند پکې او سړیا هم زیاتوي. په مناجات کې څه دي؟ نو واوري، لویه خدایه لویه خدایه، ستا په مینه په هر ځایه غر ولاړ دی درناوي کې، ټوله ژبې په زاري کې، دلته دي د غرو لمنې زموږ کېږدۍ دي پکې پلنې، دا وګړي ډېر کړې خدایه، لویه خدایه لویه خدایه. هغه خبره سوه کیا، دلته لږ زموږ اور بل دی، وړ کورګی دی، وړ بورجل دی، مینه ستا کې موږ میشته یو، د بل چا په مله تلنه یو، هسک او مځکه نغښته ستا ده، د مړو وده له تا ده، دا پالنه ستا ده خدایه، لویه خدایه لویه خدایه. نو دا هغه شکل، هغه د مفهوم له لارې هم سره یو رنګ دی، په جوړښت باندې شک هم نشته. اوس مفهوم وګورئ چې په آریایي او استایي سرود کې کومه خبر راغلی، زموږ د بېټ نیکه مناجات هم هغسې دي، دغه خصوصیات لري. نو که د نتیجې په توګه موږ دا ووایو چې د پښتنو کومې سندرې چې دي یا کوم مناجات چې دي یا حماسي رنګونه، په مفهوم بېکار نه لرو، د جوړښت له لارې بالکل هغه جوړښت لري کوم چې په آریایي او استایي سرودونو کې څرګندیږي او یو رنګ لیدل کیږي. د دې دا مطلب دی چې پښتو ډېره زړه ژبه ده، پښتو د آرینو پخوانۍ هغه ریښې سي دي، هغه رنګه په خپله خوندي ساتلي دي، ځکه چې پښتانه په خپله آرین دي. نو دغه د آرینو خاصیتونه چې دي، دا د پښتنو په کلاسیک نه بلکې په کلاسیک خو پاخه دغه رنګونه لري، په جدید ادبیاتو کې د ولسي رنګ سندرو دغه رنګ دی. چاربیتې که سړی وګوري نو د دغه رنګونو چې کوم جوړښت دی پخوانی، هغه تر اوسه پورې موږ پکې وینو. د دې مطلب دا چې پښتو پخه آریایي ژبه ده، او هغه سرودونه، هغه رنګونه، هغه جوړښت چې دی، هغه رنګه روان ساتلی دی.